کوسه کې وای چې مور یې هغه ماشومان بوټان چولی دي سپلی چولی دي کوټ غواړي جراب موږ نه غواړي زموږ په کور کې چې شیم درک نشته خوري بوټان موږ نشته چپل موږ نشته پسر یې لاس درحم تیر کړی یتیم ما جړوي دا ماشومان سر پسیدل وي موږ ته چی او کې زموږ په کور کې چې موږ یې اماسې مې اوبه ورته ګرمې کړې په پیالو کې مې ورته واچولې تاسو ته میله ده چې زموږ هلته وخت دی ولږ تاسو زموږ لږ اواز واورې زموږ غږ واورې که زموږ سره لږ مرسته وکړي زموږ سره لږ کومک وکړي زموږ بسم الله الرحمن الرحیم عزتمند ورونو السلام علیکم هیله مند یم چې روغ جوړ اوسئ او د صحت جامع پرتن وي دا چې په افغانستان کې جنگ د غربت د یتیمان دی کونډې دی نو ډېر له ستونزو سره افغانان مخ دي نو د مرسله میرزی خیری بنسټ تل دا هڅه کوي چې د خپلو هیوادوالو د بېوسو افغانانو غږ پورته کړي تر نورو هغه شتمنو ورونو پورې ورسوي چې هغوی د داسې کورنیو د لاسنیوي توان لري نو نن هم د یوې کورنۍ ادرس چا راته راکړی ده او زه ورته راغلی یم دې کورنۍ ستونزې او مشکلات به تاسې په ویډیو کې وګورئ السلام علیکم سلام علیکم وعلیکم امور جان خی شکر دی زیاد من ډیر زویا پر مشکل سره دغه دغلته یو وتاق دی منګه غون څلور کوره پکې راټولی ولکه پخپو پناستم پکې زیږی د دې ما نظر روپی غواړي او زمنګ نو وسه نشته د سم نشته دی نه د خېټ غم کولای شو نه دغه کولای شو نه په سر پټی نه په تن پټی مسیان می دی خپل منا جوړی ما ولکه د یو شی دره کې زیا قربان دي شم من بس خبره ما ولکه په یو نورقه منګه په دغه کې کولای شو او دغه کوټه را باندې څه خبر چې دا جمعې دی وبه غوځېږي څه به وبشي څه به ونه شي زه په دې بادو باران کښې مالاکه هېڅ شي درکم وي او د یو خبرې درکم نشته دی او موږ دغه کوټه کښې غونډ راټولې ناست یو د مسیانو سره نه مې د مسیانو ښه شته نه زموږ شته دی نو مالاکه پوهېږي چې په دې دغه باندې به څه وکړو الله دې ورحمه عزتمند ورونو تاسې د مور غږ واورېده چې اتاق مې خراب ده په دې اتاق کې موږ څلور فامیله یا درې فامیله ژوند کوو حیرانه دې ته یم چې زه مې راغی بارانونه دي چې زه به دې راتلونکي ځمې کې له دې کوټې نه د اولادونو او ماشومان سره روغه ووځم او که نه تاسې باندې غږ کوي چې یو څه اندازه مرسته راولږي چې دا مور خپل اتاقونه یا خپل د سرپنا ځای پې جوړ کړي نو دې ګلالۍ ماشومان سره به خبرې وکړمه چې دوی څه ستونزې څه درد لري خورې که نوم دې راته واخلي ارزو جانی ارزو جانی مکتب های خوری؟ نه ولی؟ بوتان منشته چپرک منشته یتیم ما جڑوی دمین غیتر نچا نو دلته خویندې م ناستې دي د دوی نه به وپوښتم چې دوی څومره مشکلات لري خورې مهرباني خورې موږ دغه مشکلات لرو مثال جمعې دی کور کې مړه نشته دی غوړي نشته دی پنځه ماشومان مې دي په ناره په نوره باندې دي کور کې مې هېڅ شیم درک نشته دی په دغه کوټه کې موږ ټول پامیل اوسېږو زموږ دا کوټه هم خرابه ده د بارانونو کې راساسي دغه دوه ماشومان مې دي او ټوله شپه ورته ناست وم هم کانګې کوله هم د خېټې نه هم خراب وو یو روپۍ موږ سره نشته جراب یې غواړي دی بوټان غواړي موږ د هغه ورور نه هیله کوو خیر دی چې موږ سره څه کومک وکړي چې موږ د خپلو ماشومانو ته یو مړۍ ډوډۍ پیدا کړو کلی کور کې که خس پیدا شي اوړه نه وي که اوړه پیدا شي ترکاري هم کور کې نه وي هېڅ شی هم درک نه لګېږي ماشومان همدا وایي موږ ته ډوډۍ راکوي موږ ته دا شی راکوي موږ ته هغه شی راکوي زموږ وسه نه کېږي چې بار ته وځي په کوڅه کې وایي چې مور یې هغه ماشومانو بوټان اچولي دي سپلی اچولي دي کوټ غواړي جراب یې موږ نه غواړي زموږ په کور کې هېڅ شی هم درک نشته خوري هغه ورونه چې نن ستا ویډیو ګوري ستا د غږ اوري په هغه ورونو د غږ څه ده په هغه ورونو ته مې دا غږ دی دا پیغام مې دی چې خیر دی موږ سره د کومک وکړي چې زموږ ماشومان د مکتبونو نه پاتې دي زموږ ماشومان د مدرسو نه پاتې دي نن سبا په مدرسو په مکتبونو کې ټول شخصي دي او د دغه اخلي موږ سره د پیسونو دغه نشته مثال وسه نشته دی ماشومان ته چې موږ پیسونه ورکو یا مکتبونو ته یې ولېږو زموږ د هغه ورونه دغه درخواست دی خیر دی چې موږ سره څه مرسته او کومک وشي چې دا ماشومان زموږ بېخه او بېبد همداسې پاتې شول ډوډۍ غواړي نن غرمې ته زموږ هېڅ شی هم نشته دی مثال یا ترکاري هم نشته ډوډۍ هم نشته کلي کور کې داسې خلک دي چې موږ ته یو څه مثال راوړي موږ یې وخورو یا د هغوی کړو هېڅ شی هم درک نه دا ماشومان سر پسېدلي وي موږ ته چی او کوي زموږ په کور کې هېڅ شی هم نه وي همسې مې اوبه ورته ګرمې کړې په پیالو کې مې ورته واچولې او د دوی په مخونو کې مې کېښوستې همدا وایي چې موږ ته ډوډۍ موږ ته راوړي زموږ عزتمند ورونو تاسې د خور غږ واورېدو چې زموږ ماشومان هم غواړي چې زه یعنې اول خپله مور وایي چې زه غواړم چې زما د اولادونکو راتلونکی ښه اوسېږي
او مکتب ته و مکتب ته ولېګم یې مدرسې ته ولېګم نو څنګه چې اقتصاد می ضعیفه ده زه کور کې د وړو او د اوبو د چای پیسې د بوري پیسې نه لرم نو زه به ماشومان څنګه مکتب ته ولېګم نو په تاسو باندې غږ کوي چې د کورنۍ د پاره یو اندازه مرسته یا د دې کورنۍ لاسنیوای وکړي نو لیدونکو ته زه صدقه جاریه ورکوي ځکه چې هم د دې دنیا ګټه ده او هم په هغې آخرت ستاسې لپاره یو ګټه ده نو دې کورنۍ لپاره خپله صدقه وباسئ ښه خورې که ته څه ویل لرې زما دغه ویل دی خورې چې زموږ کور کې څه نشته ماشومان مې مریضان دي او زوی مې د اعصابو تکلیف لري او زوی مې غوږونو پردې شکېدلي او مکتبونو نه پاتې سبقونو نه پاتې او بس نم کور کې څه شته دی او بس دغه اتاق کې ټول اوسېږو د اتاق هم داسې صحیح اتاق نه دی موږ څلور فامیله په یو اتاق کې اوسېږو نه یې وړه شته او نه یې غوړي شته دی هېڅ شی هم نشته دی او بس دغه نارو نورو باندې ناست یو درنو ځوانانو تجارانو ورونو او خویندو تاسو د کورنۍ غږ واورېدو چې دوی څومره ستونزې او څومره مشکلات لري تاسو باندې غږ کوي چې داسې موږ سره یو اندازه مرسته وکړي او زموږ مشکلات حل کړي دا چې زمه د ډېرو ستونزو ډېر مشکلات لري نو تاسې کولی شئ دې کورنۍ لپاره یو اندازه مرسته وکړي دغسې دغه کور کې اوسېږو دغه څلور کوری دغسې غریبانان د خدای غریبانان داسې غریبانان چې په خدای که په کوټه کې موږ نه یو سترنجۍ لرو نه یو ښه په دغه ترپال باندې موږ اوسېږو نه په کور کې ښه لرو نه بد لرو نه په خدای که د چي دره کې نه د وړو دره کې نه د غوړو دره کې نه د قطغونو د ښه او بد دره کې په خدای چې بچیم په ناره په نورو بېګا زموږ دا ټول ایوانان په ناره واده شو خدای که کور کې زموږ د یو مړې ډوډۍ دره کړو چې موږ د ایوانانو ته ورکړی وی دغه کړی او دغسې د خدای غریبانان زموږ هغه ورونو ته دغه دغه دی که موږ سره څه مرسته څه کومک وکړي څه دغه وکړي دغسې یوانان مریضان دي مکتبونو کې هم نه دي اچولي مدرسو کې هم نه دي اچولي ولاکه موږ هغه د لس روپۍ لرو چې موږ ورته یو ګولۍ والو د یوانانو ته یې ورکړو چا خبره چې هغه سینې لږې خیش او دغه شي ورونو تاسو خو د خور غږ واورېدو چې دا زمه د خلک په موږ فرش باندې یعنی نه لرو یا قالینه نه لرو موږ په دې پلاستیک باندې کینو رښتیا واقعیا هم دا پلاستیک ډیر یخیږي او انسان دپاره ډیر ضرر رسید نو دا خور وایي چې موږ ډیر مشکلات لرو نم دروازې د سیستمې دي نه په خدای که یوه پرده لرو زموږ دغه کوټه ده دا وګوره دغسې چا خبره ګډه وډه ورانه ویجاړه په خدای که زموږ د یوانانو بسترې وای په دې ترپال باندې سمبلي سبا کې چې راپاسېږي ژار یو ماشوم د ټوخي د لاسه او د دغه د لاسه بیخي ګرځېدلی او دغه کېدلی هغه خو یې زاړه هر څه یو طرف ته که د دې ولګو د تندو د لاسه نور داسې شوي دا ماشومه چې ولاکه رنګونه د کتلو د کتلو پسې ګوره اوس هم هغه ماشومه ولاړه د جاړې وایي ماته ډوډۍ عزتمند ورونو تاسې د خور غږ واورېدو واقعیا ډېرې ستونزې ډېر مشکلات دي په افغانستان کې خصوصا په دې کورنۍ کې خو واقعیا ډېرې ستونزې دي کور کې هم د یو خبرې درکم نه شته موږ څه وکړو موږ کوم پله لاړ شو الله علم نیولې ده دغلته ناست یو ولکه هغه رڼا څه ده چې رڼا موږ لرو چې موږ هماغه تیارو کې دغه مسیانو سره ناست یم دغلته ولا چې داسې یو درد راباندې راځي که د خپو د ځان درد نه موږ سر ښودلی شو نشته مې کوم دی هم شي درکم نشته دی خدای پاک دې زمونږ توبه قبول کړي او تاسو ته میله ده چې زمونږ توبه خدای قبول کړي تاسو زمونږ اواز واوري زمونږ غږ واوري که زمونږ سره لږ مرسته وکړي زمونږ سره لږ کومک وکړي زمونږ خیر دی د خدای د لارې دی وکړي د هغې دنیا ته خو به تګ لرئ ورتګ لرئ خدای په رضا کې که څه وباسي زمونږ سره کومک زمونږ ډېر حال خراب دی زمونږ ډېره وجه خرابه ده هیڅ نور نشو کولی کوم پله سړی چا ته وجاړو چا ته به وګورو الله ته به خپل جاړو تاسو ته به دغه کوو چې خدای زموږ توبه قبوله کړي زموږ د ارزښت خدای واخلي ځوانانو ورونو تاسې د مور غږ واورېدو چې څومره درد په زړه کې ده تاسې باندې غږ کوي چې دې کورنۍ دپاره لاسنیوی دې کورنۍ لاسنیوی وکړي زه مرسله مرزي چې تر بیا تر یو بلې ویډیو سره درته راحاضرېږم تر هغې هم پلی زاله رب فارم ښه وخت الله مو مل شه